زیر باندې تړلې ژوندون ایستړې کړې يم ایستړې وخت ایستړې ژوندون سمار ماندې چې زه هم د چا پشان جوړ شم چې د دې خپل کلی ملک جوړ شم یا خان جوړ شم څومره مزه بکړې چې برې دې مې کونډه پریخي وي په هر یو کور کې مې شر پریخي وي لانجه پریخي وي ټوپک په لاس کې ټوپې مې په تندي پرته وي خیر دې که ماته د ټول کلي دشمني پرته وي خپه په دې یم چې مې وس نشته زور نشته زه په پردي کور کې اوسېږم زما کور نشته ماته یو کس وی چې مړه خپه کېږي سلا سادر د ظلم په سر واچوه یارېږي سلا ساده سړیا خلک ځان د پاره څه نه کوي دلته خو هغه سړی ښه دی چې څوک ښه نه کوي بس لږ د ظلم نظرې سره منښته وکړه دینو ایمان پرېږده د ښو خلکو نن غښته وکړه دومره څه وکړه چې ایمان دې په سینه کې خور شي چې دې ته ظلم اواز ټوله ښاریه کې خور شي د خپل عزت دپاره ویشتې کوه ستړې کوه په دوه څلور لکه روپۍ خلکو له مړې کوه تا چا ټوپک واخله په کلي کې سړې اولا یا د چا پلار ولو یا د چا زوی اولا په لاس کې توره د یزید او د شدادو نسا کورونه ونیسا د خلکو نه جیدادو نسا چې ظالمان او قاتلان دې خونړې وګڼي دا کلي خلک په دې مشر د جرګې وګڼي یا په جرګه کې په لکونو مچل کې اخلا مرسډیز ګاډي په بدل کې د ټانګي اخلا اسې خدا خلا خدای نه مني رسول نه مني صرف سرسترګه مني ټوپک مني اصول نه مني